په سرکولیشن باندې به خبره کوو. سرکولیشن CIRCULATION سرکولیشن. خو سرکولیشن څه ته وایي؟ سرکولیشن خبرې چېرته اورېدلې؟ سرکولیشن ټرانسفر اف څه بلډ، ټرانسفر اف بلډ. او که ټرانسفر اف بلډ نه بل څه نو بیا سرکولیشن موږ وو چې د مومنٹ اف میټیریل ښه مومنٹ اف میټیریلز از کالډ سرکولیشن. زموږ په باډي کې اکسیجن چېرته دي؟ ستا په باډي کې لنګس ته دي. دې ګوتو ته څنګه راځي؟ د وینس په ذریعه. ماشاءالله د وینس په ذریعه که د بلډ ویسلز په ذریعه. صحیح ده. خپو ته د څه په ذریعه دي؟ د بلډ ویسلز په ذریعه. دماغو ته څه په ذریعه دي؟ د بلډ ویسلز. هلته کاربن ډای اکساید پروډیوس کېږي. هغه د کوم ځای نه په کوم ځای باندې بار ته وځي؟ د هارټ نه وځي بار ته. ماشاءالله لنګس ته، د لنګس په ذریعه. خوراک چېرته دي؟ خېټې ته. خېټې ته په کوم خېټې کې کوم ځای ته دي؟ تر دې وجنه پټې دي. بس دواړو ته نه وامنم. دلته اوس وګوره ښه پویه به شې. ځه الله به خیر کړي. کتاب ګورم دې ته وګوره سرکولیشن. خندا په دې پسې راځي چې دا وایي یوازې د بایو پیپر نه دی، اسلامیت هم دی که نه. نو موږ درته نه دي ویلي چې اسلامیت ورته پرېږده، خو لږ یوه ګنټه ویټ هم وکړو. دلته ګوره اوس سرکولیشن زموږ وو چې مومنټ اف مټیریلز دی ښه. زموږ خوراک معدې ته دي، خو د دې ضرورت دماغو ته هم شته، دې ګوتو کې هم شته، هر یو سل ته شته دی. بیا په هر یو سل کې کاربن ډای اکساید پیدا کېږي. که دا په باډۍ کې پاتې شي نو نقصان کوي. بیا زموږ اکسیجن لنګس ته ځي او د دې په باډۍ کې هر یو سل ته ضرورت دی، هر سل ته. دا به اوس څوک ټرانسپورټ کوي؟ دا به زموږ باډي د بلډ په ذریعه باندې ټرانسپورټ کوي د یو ځای نه بل ځای ته. اوس وګورئ که تاسو د میټیریلز وګورئ نو زموږ په باډي کې د څه شي ضرورت دی؟ د فوډ ضرورت دی، د نیوټریشن ضرورت دی، د نیوټرینټ ضرورت دی. د دې نه علاوه څه ضرورت دی؟ د ګیسې ضرورت دی، د اکسیجن د ریسپایریشن دپاره او د کاربن ډای اکساید د الیمینیشن دپاره دا ضرورت دی. د فوډ، د ګیسز. د دې نه علاوه زموږ په باډي کې ډفرنټ هارمونز پیدا کېږي، د هغې د ټرانسپورټ ضرورت دی. فار ایگزامپل که ته وګورې نو پیچیوټري ګلینډ زموږ په دماغو کې دی، هایپوتیلمس سره د پیچیوټري سټاک په ذریعه باندې اټیچ دی. خو که ای ډي ایچ زموږ په پوسټیریر پیچیوټري ګلینډ کې خارج شي نو د هغې اکشن چېرته دی؟ په کډني باندې دی. په کډني کې په نیپران باندې دی، په ډسټل کنولوټیبیول باندې دی. اوس که چېرته زموږ په باډي کې دا سرکولیشن نه وی، دا سرکولیټري سیسټم نه وی، نو زموږ سره د ای ډي ایچ اکشن بیا پاسبل نه و په کډني باندې. نو هارمونز د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسپورټ کول دا چا کار دی؟ دا زموږ سره د بلډ کار دی. نو فوډ شو، ګیسز شو، هارمونز شو. د دې نه علاوه زموږ په باډي کې ډفرنټ ویسټ میټیریل چې کومه دي، ویسټ میټیریلز دا پروډیوس کېږي. د دې د باډي نه الیمینیشن ضروري دی. په باډۍ کې د یو ځای نه بل ځای ته دا ټرانسپورټ کېږي، دې ته هم د سرکولیشن ضرورت دی. د دې نه علاوه زموږ په باډي کې که میډیسن موږ خوړلي میډیسن نو د هغې هم د یو ځای نه بل ځای ته ایټسیټرا دا ټول شیان چې کوم دي دا میټیریلز دي. د دې د مومنټ ته د یو ځای نه بل ځای ته د دې مالیکیولو حرکت ته موږ سرکولیشن وو. زموږ په باډۍ کې د دې ټولو شیانو د ټرانسپورټ دپاره الله تعالی دوه سرکولیټري سیسټم پیدا کړي دي. یو ته بلډ سرکولیشن وایي یا بلډ سرکولیټري سیسټم وایي، بلډ سرکولیشن. او یو چې کومه دی لیمپ سرکولیشن دی یا لیمپیټک سیسټم دی، لیمپ سرکولیشن دی. د دې بلډ سرکولیشنز دا سرکولیشن د یو سیسټم په ذریعه باندې کېږي، هغې ته موږ بلډ سرکولیټري سیسټم وایو. څه ورته وایو؟ بلډ سرکولیټري سیسټم ورته وایو. دا بلډ سرکولیټري سیسټم د هارټ او د بلډ ویسلز په ذریعه باندې کېږي. په دې بلډ ویسلز کې به تا ته درې قسمه بلډ ویسلز میلاویږي. یو به درته آرټریز میلاویږي، یو به درته کیپیلریز میلاویږي، کیپیلریز، او یو به درته وینز میلاویږي، وینز یو قسم.
arteries زمونږ سره هغه blood vessels دي کوم چې د heart نه blood وړي ښه carry blood away from the heart arteries ورته موږ وایو carry blood away from the heart او veins موږ وایو چې carry blood toward the heart هغه blood vessel which carry blood toward heart is called vein. Capillary in between, that the in between arteries and veins. د دې په منځ کې واړو blood vessels دی هغې ته capillary وایي. اوس دلته یاد ساته یوه خبره دې څه بله ایډ کړه ټول عمر زمونږ سره دا arteries چې کومه دي ټول عمر arteries دا oxygenated blood وړي ښه څه وړي oxygenated blood وړي او دا veins چې کوم دي veins دا deoxygenated blood وړي ښه deoxygenated blood خو یاد ساتئ په هر ځای کې که ستاسو په بوک کې خبره راځي نو په هغه کې exceptional cases دي ښه exceptional موږ وایو چې oxygenated blood وي خو except کم یو pulmonary artery pulmonary چې شو it means چې related to lungs pulmonary artery بل umbilical د مور په خېټه کې چې کله ماشوم نو دا کوم چې umbilicus دی زمونږه نو د دې سره ویسلز اټیچ دا ویسلز چې کوم دي دا د مور د خېټې نه تاسو ویلی شئ د پلیسنټا نه څه کوي دا بلډ وړي ماشوم ته او د ماشوم نه ډي اکسیجنیټډ بلډ په دغه کیس کې چې کوم آرټریز او وین دي نو دا هم الټا کار کوي یعنی اکسیجنیټډ بلډ وینز وړي او ډي اکسیجنیټډ آرټري راوړي او په دې لنګس کې زموږ سره پلمونري آرټري چې کومه دی دا ډي اکسیجنیټډ بلډ وړي دا څه وړي ډي اکسیجنیټډ بلډ وړي ډي اکسیجنیټډ او دا هم ډي اکسیجنیټډ باقي چې څومره هم تا ورته آرټري نوم ووایه نو دا به زموږ سره اکسیجنیټډ بلډ وي او وینز چې کوم دي وینز نو زموږ سره په وینز کې پلمونري وین دا اکسیجنیټډ وي پلمونري اینڈ امبلایکل UMB امبلیکل هم ورته وایي امبلایکل وین دا اکسیجنیټډ بلډ وي ها اکسیجنیټډ بلډ په ډیټیل باندې به د سټرکچر او د فنکشن وو خو چې دا تاسو ته یادي اوس دلته وګورئ موږ وایو چې دا بلډ سرکولیټري سیسټم چې کوم دی دا کنسسټ دی دا په هارټ اینډ بلډ ویسل باندې یعنی دا جوړ د څه نه دی د هارټ او بلډ ویسلز نه او کار هم پکې هارټ او بلډ ویسل کې د دې د وجې نه دې ته موږ کارډیو ویسکولر سیسټم هم وو کارډیو ویسکولر سیسټم هم ورته وو کارډیو د کارډیم نه وتی دی ویسکولر د ویسلز نه وتی دی صحیح ده او سیسټم دی نو موږ وایو چې هغه سیسټم چې کوم د هارټ او ویسلز نه جوړ دی او زموږ سره میټیریل ټرانسپورټ کوي نو زموږ سره دې ته موږ کارډیو ویسکولر سیسټم وو په دې کارډیو ویسکولر سیسټم کې ټرانسپورټینګ لیکوډ چې کوم دی یا فلویډ چې کوم دی هغه بلډ ده هغه څه ده بلډ ده یعنی د بلډ په ذریعه باندې زموږ سره ډفرنټ شیان چې کوم دي په باډۍ کې ټرانسپورټ کېږي اوس به ګورو چې کوم شیان که تاسو د دې په نسبت باندې د لمپ سرکولیشنس ته وګورئ نو د دې سرکولیټري سیسټم ته موږ لمپیټک سیسټم وایو څه ورته وایو LYMPHAT لمپیټک سیسټم ورته وایو په دې لمپیټک سیسټم کې به تاسو ته ویسلز میلاویږي خو د دې ویسلز ته لمپ ویسلز وایي ښه LYMPH لمپ ویسلز ورته وایي بلډ ویسلز ورته نه وایي په دې لمپ ویسلز کې چې کوم فلویډ وي هغه بلډ نه وي ښه هغه لمپ LYMPH او دا لمپ چې کوم دا وایټ یا ملکی زمونږ سره کلرلیس فلویډ ښه دا کلرلیس یا وایټ ملکی وایټ کلرلیس فلویډ ښه په دې کې RBCs نه دا لمپ
lymphatic system د lymph node او lymph vessels او lymph نه جوړ دی. مینلی د دې کار دا دی چې کله زموږ سره بلډ سرکولیشن وروسته به تاسو ته کلیر شي بلډ سرکولیشن کوم شیان نشي ترانسپورټ کولی د انټرسټیشیل فلویډ نه نو بیا د هغې دپاره الله تعالی لیمف ویسلز جوړ کړي دي یا زموږ د جی آی ټي نه کوم لارج مالیکول نشي ابزارب کېدلی نو لیمف ویسل یې جوړ کړي او هغه سپیشل لیمف ویسلز ته یې لیکټیل ویلي دي په جی آی ټي کې به تاسو ووایي. د دې نه علاوه دا زموږ سره وایټ بلډ سیلز لیمفوسایټ دا سرکولیټ کوي. نو مینلی زمونږ سره دی لیمف سیسټم مین رول زمونږ سره په امیونټي کې هم دی ښه نو په امیونټي کې به دا تاسو ته فل کلیر شي چې دا لیمفیټک سیسټم څه شی دی. بیا به تاسو ډفرنٹ لیمف نوډز ووایي اگزیلري لیمف نوډ به وایي سروایکل ووایي سب منټل ووایي سب منډیبولر ووایي پری اریکولر پوسټ اریکولر په توریسیک کې به ستاسو په دې ابډومن کې به په دې ریجنز کې په دې ټول ریجنز کې به ستاسو لیمف نوډز وي او دا بیا راځي او دا زمونږ سره شاملیږي د دې دا کم فلویډ چې راځي دا اخیره چېرته دا زمونږ په بلډ سرکولیټري سیسټم کې. د خبرې مطلب دا دی چې څومره هم دا شیان دي نو دا به یا د لیمف سرکولیشن په ذریعه د باډۍ کې د یو ځای نه بل ځای ته موف کېږي او یا به دا زمونږ د بلډ په ذریعه باندې د یو ځای نه بل ځای ته موف کېږي. ټوټل د دوانو سیسټم کمباین دی موږ څه شی ورته وو سرکولیشن. نو د موومنټ اف میټیریل دی فرام ون پلیس ټو انادر پلیس انسایډ د باډي از کالډ سرکولیشن. صحیح ده. په دې باندې به اوس خبره کوو په هارټ باندې په بلډ ویسلز باندې او په لیمفیټک سیسټم په ډیټیل باندې به موږ په دې چپټر کې د سرکولیشن ډسکشن کوو چې دا ویسلز څنګه جوړ دي آرټري سټرکچر د فنکشنز خبره به کوو د کیفیلریز د سټرکچر او فنکشن خبره به کوو د وین د فنکشن سټرکچر خبره کوو د هارټ د فنکشن او د سټرکچر خبره کوو د لیمف ویسلز د سټرکچر اینډ د فنکشن خبره به کوو. صحیح ده. دماغ